زه تاسو ته د حروف تهجي په ژبه سره د خپل آقا نور مجسم فخر دو عالم صلی الله علیه وسلم په حمد مسعود و محمود باندې یو ناشنا خبره واورم. د معلم کائنات په احمد باندې اړیک ویل د الله رسول را روان دی، باوی د اسلام باندې را روان دی، تاوی تاجدار مدینه را روان دی، ساوی ثروت والا را روان دی، جمی جلیل القدر والا را روان دی، حاوی خصیب هدا را روان دی، خاوی خاتم النبیین را روان دی، دالوی د جهان ولی را روان دی، زالوی ذالک الکتاب و علم را روان دی، راوی رحمت للعالمین را روان دی، زاوی د زمانی امان را روان دی، سینوی ساقی کوثر را روان دی، شینوی شافی و مشر را روان دی، صحابی صادق و امین را روان دی، زوابی د روحیانو ټکانه را روان دی، طاهر طاهر و مطهر را روان دی، زوابی د ظلم ختمونکي را روان دی، عنوی د عربو تاجدار را روان دی، عنوی د غریبانو ټکانه را روان دی، فاوی د فقیرانو مولا را روان دی، قافی قرآن والا را روان دی، کافی کلمې والا را روان دی، لامیلو او قلم والا